وبه قال حدثنا موسى محمد بن المثنى قال حدثنا وليد بن مسلم عن الأوزاعي عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت إذا جاوز الختان وجب الغسل فعلت أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم فغسلنا وفي الباب عن أبي هريرة عبد الله بن عمرو وهذا بن خديج وبه قال حدثنا قال حدثنا بسم الله الرحمن الرحيم. أني وخبر مير نشي زمان الترمذي رايا بس قبل أفتا ده غير مبارك هذا كذا زمان بابا جي استعمال كره और आना दला सुप्रीम पिछला क्या زمان वालिद से पति सबक पहले और आना दला सुप्रीम पिछले के क्या माँ पति उस्ताद ने सबक पहले माँ पति बाले नुक्ते बखूर गुतु लिखे और क्या में पति तकरीबन हुआ है कि दा देश का इंग्लिश का स्पेनिश का सबक पढ़े तो दा मेरे की गिना मुबारक होती किताब है तो से पढ़े पानी करते गई तो सोचता जेल से चला था कर लो मारी ना ये सब तकला मारी हाँ तो जुमे पर सार बना दी होती हाँ सामान तो चलता तो देख के ना पानी की वीख के खत्ते की इस तरह से करो ना ताप होने नहीं करना था या ये शिलेगे तब मारे तब राशा जरा कम दे हाँ तंगी शांति अवतार तो बने तो ये होगा मुझे मालूम है इसका खबर है तो सहार बता सुधा जो के जुमे पर दोस्ता जुमे पर सहार बता सुधार राशि दासी वो बजूला ज्यादा सुपर बोला खुदी तो चिपानी वाचे वो भी गंडू बता बड़ा बन नहीं शिले ये गालो चिपानी है kenapa plastik pada luar plastik nah seperti itu nah plastik ini masalah kan nah paling pasti tujuh plastik dua posisi mana sih apa benar bangun kita jawab إذا التقى الختانان وجب الخطبة ضروري خبرنا ساسو البديلة موجبات الغسل ذكرته موجبات الحدث الأكبر ذكرته موجبات الجهل ذكرته الغسل يعني الحدث الأكبر هذا ذكرته ولما كان خبر قابل ذكرنا إذا التقى الختانان يوزيش يوبسا الختانان دو اندامونه دو غسل واجب شو ختانات ستوي موضع د ختنې د رجل او موضع د ختنې د مرکه اوس د سړي ختنه چې دا چې کوم ځای وخت د خالق دا اندام مخصوصه د ترکیږي هغه ته ختنه وایي ختان ورته وایي او ختنه ورته وایي او د خدای کوم ختنه ده د خدای اندام کې چې کوم وخت کټګي په باندې وطنونو کې دا رواج دا په باندې کې نشته هغه ته خفاف وایي په کسرې د خیسا او د فی فتحې او دوار سره خفاف ورته وایي خفاف د سړي هغې ته ختان وایي او ختنه ورته وایي او د ښځې هغې ته خفاف وایي په خې معجمې مکسورې سره او په دوار سره خفاف او څا علما لیکي لحم في أعلى الفرج لحم في أعلى الفرج وزبط عربي كيلو نقول تفصيلات رماني بكوا لحم في أعلى الفرج عند سقم البول ده بولو ده وړو بولو ده سوري سرا خواږه لحم كعرف ديګه ده چرګه ده القري سرا ده چرګه ده القري په شان دي چې کوم دا متيازو كم سقم دي اغي سرخواكي لحم في اعلى الفرج عند سقم البول كعرف الديك نجرد القريب بشاك دا وخي ادي فريقاي باباني مدنونو كدا رواج عربو كدا رواج بانتو كنشتا وإذا نسب الجماعي إذا موجود بي نخذ زقاقة سيلتات من بجماعي دي
او کدا تکریشی نو بیا خلد لپاره الس په جماعي عزت پکې دی ما شوالي کې لا ما شوبې د ما شوالو په نزولته دا کې خلد خدي صورتونه کوي په بعضو کې رواج نو ګور سړی کې د شیطان کې د خلد کې د شیطان وي نو د تقریب راغی ختانان کوي نشو څه راغی تقریب اوس مولانا چې تقریب ولا راځي یو لفظ ولا سنئ خبرې مکوه دوله زونی نو یو نه تصنیه جوړه کې یو داخل کې په بل کې او د بل تصنیه جګه عمره حضرت ابوبکر او عمر دواړو د سوي لیکل کا عمره ورته بس یو په حکم د بل کې واغشته دا بل په مصنع کړه نو د دې درې طریقې مولانا سیو یو رد اسقل اخفض رد اسقل کاته اخفض کله دا ما چې جاءني ابو بکر و عمر نو خبرو دشوا او کله ابو بکر خدا بلادي نو دا غیر جوړېدل ګران دي جاءني عمر فجاءني عمر او ابو بکر کی تقریب کول لګران دي خدا بلادي یلکه کوئی په خبر مزیات هغه بلادي نو په دواړو کې کولې نشم یو کې نه فائدہ نه ورته او عمر مختصر په دې کې وکما نو یو اسقل واړه او چاته هغه اخفت او اخفت نه جوړ کما دا یو صورت دی یا ادنا اعلى تواړو سواړو مالک یو ادنا دی بل اعلى دی دا اعلى نه جوړ کما او یا دا چې یو مشهور دی بل غیر مشهور دی دا مشهور نه جوړ کما غیر مشهور په داخل کما سو مې وي یا اخفت نه جوړ کما اعلى په داخل کما اسقل پکې ور داخل کما اخر ته جوړ کما اسقل ور داخل کما دې مې سوې چې کوم اعلى نه جوړ کما اخر پکې ور داخل کما او دې مې سوې غیر مشهور نه جوړ کما او غیر مشهور پکې ور داخل کما دو لفظ دي یا دو افراد دي لازم ملزوم دي یو نه مصنع جوړ کما نو کوم هغه دې طریقې له تو پورې نو دلته خفاض او خطاب نو مشهور خطاب د خفاض غیر مشهور او بداري چې خفاظ ډیر کم خدای کوي دا د یو خطاب زیات رواج دی نو دلته کې دا مشهور ډول یو شی دی یو د خدای دی یو د سړی دا متقارب یو بل سره نو هغه غیر مشهور او امر پرې او د مشهور له تقریب ورکو نو په ډول مې اطلاق د خطاب دا خدای په خفاظ هم اطلاق د خطاب وکړو ابو بکر مې اطلاق د عمر وکړو په شمس مې اطلاق د عمر وکړو او قمرین کوي ما خلاص کړو إذا التقى الختانان وجب الغسل ودلت مولانا يوقع مختلفة والتقى الختانان سمعنا هذا المحدثين كالسمر دي قاتفة طول وي جي رأس تعزوي الرجل موضع الختنة رأس تعزوي الرجل جي غايب شي ورأس تعزوي المرئي بطول أندامنا موضع الختنة الرجل چې په موضع الختنه د مرئي کې غایب شي بیا درې تعبیر وکړم غیبوبت د خشفې د رأس د اندام چې په رأس د اندام د خدای کې شي بس دا کافي دی دې ته په عربی کې څه وایي اکسال ورته وایي څه ورته وایي اکسال غیبوبت د خشفې په خشفه کې رأس العظمه په رأس د عظمې کې موضع الختنه په موضع الختنه کې درې وړه تعبیر ته کول شي ټول اندام پټ نشو پروا نشته کنایه د تواری د خشبې نه ده چې الحشفه کې اندام پټ شي نو وجب الغسل غسل واجب شو اوس په مولانا صاحب یو خبره د کوم دی کې لږ اختلاف لکه د خبرات کې ورته خبره اسانه شي د انصار او د مهاجرینو په دې کې اختلاف ولې روایت په ګډه ولې انصار کوي چې په اکسال غسل نه واجبېږي اکسال دا چې اندام په اندام کې غیب شي او انزال وشي انزال خروج د مني ډول شي اندام په اندام کې غایب شي او خروج د مني وشي دا اکسال وي نو متجاوبه انصار کوي په دې غسل نه واجبېږي ولې لکه مشهور حدیث دی انما الماء من الماء دا رومي ماء نه غسل دی د دویم ماء نه خروج د مني دی انما الماء بشك غسل استعمال الماء غسل من الماء من خروج الماء الماء غسل من خروج الماء او د دې اثر وجه سبب رسول الله مبارک وبارک نو پدا ده کې صحابي د اعتبار ابن مالک انصاري دی دا ابو
रसूलुल्लाह मुबारक इकबाल के मालिक आवाज वो सहाबी के आवाज का होता तो आगे आवाज होती रसूलुल्लाह मुबारक इकबाल तो आगे वो गरीब जमा की मसरूफ होता बीबी साहब और जब पैगंबर आवाज ये बोले तो फौरन ता अर्श पे होता पदेमान जमा निकले पे होता आओ वेलाम का रसूलुल्लाह मुबारक को पेश इधर मुबारक और सलीबा ने मुझसे जारो और वो जरूरत पैगंबर मुबारक को जसरी दे जामिया लम्दे वला में कभी सवाल तो पैगंबर मुबारक को जो लाल का जन्ना का या अहद का अरे कथा बाद में कहां तरह उससे जुड़ो ये नहीं लफज समझता कि जमा दे बोला ओ अल्लाह रसूला तो पैगंबर मुबारक को फरमाया ला अलैका इन्नमल माउ मिनल मा'i समाना शाबाश इंसान नहीं शेवे एक हाथ जो कहा तो इन्नमल माउ उसल मिनल मा तقول दमनीना दे एक साल मुशी मनी उन्नति नवसल निश्तरे जो 11 سواري انصار دا او بابا دا خبر كل مستبين وا او حكم شرعي شو نقول انصار دا شو اعتقاد شو دا قول شو في بس एक साल وصلنا واجبي लेकिन आयशा सिद्दीक़ा से फरमाई अगविना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि कम इंसान बीवी से जमा उकड़ा और इंसान को नशो गुस्ल वाजिब शो और आयशा से अगवई फअलतु अना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसल्ला मुहाजिरिन बदारिश मुहाजिरिन पे एक साल गुस्ल लाजिम दे और अंसार वे लाजिम नहीं मतलब सहाबा को उनके जमाने के लिए इख्तिलाफ अबू बकर सिद्दीक ज़माना के इख्तिलाफ हो तो अबू बकर सिद्दीक ज़माना की जिहादियों में मुसैलमतुल कज़्ज़ाब के लिए तहत ज़कात वगैरह दूसरा मसाइल शरइयों के इत्तेफाक नशर आते हज़रत उमर से बेटे का होगा तो अंसार और के अजबान में मालिक का बदौर बात मिली जो मुसलमान वाजिब है और मुहाजिरिन में ना मुसलमान वाजिब है नो रसूल हज़रत उमर हज़रत अबू मूसा अशअरी ने कहा आयशा का ये रबी ने ज्यादा पता आयशा है लाकिन आयशा की देखिए ना तपोसो का मुझे आगा बुला आयशा ने तपोसो का नो आगा दगरा लेदा अबू मूसा अशअरी आयशा की देखा वही जो गुस्ल वाजिब है अब ज्यादा करना है कौन हुज्जत शो करना मौलाना से मतलब उमर बदमाने की इजमा शुबा पर खबर बस उसे इजमा ये एक साल गुस्ल वाजिब है नो देखिए मौलाना से वो अबू मूसा अशअरी कौल में रुजू है मुदफल कौलना देखिए दा उबई इब्न काब कौल में बराशी इंशाअल्लाह हम मुदफल कौल रुजू करेगा देखिए दा नूर सहाबा व क़ालू अच्छा हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का मसला मालूम करा आयशा ना जे कम सहाबा भी आविलो कि बदे के गुस्ल वाजिबी तो टोल सहाबे केराम मुदफल व क़ाल नबी रुजू का नो मसला हज़रत उमर बदमाने के मुत्तफक़ अलैहि शवा बदा बदे के इख्तिलाफ हो और सवारी खबर राजी अबू मूसा के मोहम्मद इब्न मुसन्ना ने बार करेगी वलीद इब्न मुस्लिम के शेवले औज़ाई के शेवले अब्दुर्रहमान इब्न कासिम से कदम के शेवले अन अबी कासिम इब्न मुहम्मद इब्न अबी बकर ने मतलब कासिम का प्लान मुहम्मद इब्न अबी बकर ने जो दे रखा मुहम्मद इब्न अबी बकर का कासिम का अदफ पले द्रोण न नकल तखले खून न नकल के आयशा मुहम्मद इब्न अबू बकर ज़ुहैर और आयशा इब्न करे आयशा हुए लेकर हज़रत उमर अबू मूसा बोलेगा नो इज़ा जावज़ अल-ख़ितान के तजावुज़ की मौद ख़त्ते रजुल न मौद ख़त्ते मरएना दादा मुशाकला तवजीह ख़ितान हुए मुख्तसर के तसिफात हुए मौलाना इस मख्तून ही खज़ा करी दादा के सड़े का मख्तून दे और गैर मख्तून दे उसे उम्मन खत्ती बपारा होगी के लिए रखदुहम और सलोबन के लिए ख़ितान हुए इज़ा जावज़ अल-ख़ितान कसड़ी मख्तूनी के गैर मख्तून फ़क़द मख्तूनी के गैर मख्तून रास का अक़दम पर अक़दम के गायब शीदा माना वजब al-ghusl वजब al-ghusl वाजिब उसवई ताज़ा है ना भी फ़अलतुहु वो ज़मीर पर आजे में तजावज़ मस्दर था और मस्दर ज़मीर का मुज़क्कर और मुअन्नस राजी की फ़अलतुहु कड़ दे अमल लहा तजावज़ अना मा और अने वाले रोलो अतः ज़मीर पर को मुतसिल ताकि को मुतसिल हो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसल्लम नबी खलास फरमा आयशा नक़ल नक़ल की मुहम्मद इब्न अबी बकर और दाखिल कासिम नक़ल की जो फुक़हाए सबअ मदीना उन्होंने दिन मालूम दाशवा कि दादा शुदा गुस्ल वाजिब शो को ज़दीर अनीर मसली मालूम यो खुदा इधर सड़ी खतना दा मशरूअ अला और खदम मशरूअ अगर पैगंबर ताबीर होगा तो खुद इधर खतना की पूरी चीज़ पर वाजिब ना वाला
نسو سنت بس عرف تاكورا او صليب اصلي ده حتى سبب کرنے مولانا سے دمو پولیس سنت تا خطنا ہے دالک دمو پولیس خطنا دالک سے دالکا سنت تا او دا ایمو خلاصو پولیس فرض تا لیکن دا شعائر دا اسلام نظر تو کہ یو قوم من ابن القوم دا خطنینا انکار کی تو بادشاہ جہاد سنت بدی وجہ نہ کہ سنت کو انکار دے بدی وجہ کہ دا سنت دی شاعر دا اسلام نہ انگریزاں تو کارنے کے انوار دا کارنے شاعر دا اسلام نہ جو زمون پر سنت تا شاعر دا اسلام نہ تو کہ قوم من ابن القوم انکار کی جہاد سنت کو شی اور ایمو خلاصو پر سنت پر گزارش مولانا سے معشوق کا خطر کا جنہ کوئی معشوقی لیکن ایو انسان لوی شو خطنے نہ وکڑے تو ولا اس بسکے او یا یو سړی کافر او خطنه وکړه مسلمان او باندې د نو سواکه نو ایمه سره سوې سنت کا فرض او امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وی اعتقاد سنت او کشف د عورت حرام دی بس بریګه دا اوس دا په دې کې چې مسلمان چې راځي کیسي پیراجه پکې چې بس دغه باندې دوته وکړي نه ولا ورکی الکا کشف د عورت سره وایا او خطنه د مو په سجدا سنت دا نو دا سنت د پر ارتکاب د حرام ولې کې بس کوم معشومي ما یو معشوم کوته دا تا سنت ولا دا کوم معشوم هغه وته سنت ولا لیډری د هسپتال او ډاکټر دې ترا ورپاله سجا کې ته اصل نو ما ډاکټر ته وته چې مې دا سنت دي او دا معشوم ما بار کې نو لیدو دا په ورته نه سو باندې صبر کوملی سي او دا خلک په پات نه کېدل او دا خلک خنده مې په داسې ځای نو هغه ډاکټر نه مې ته په خدمت پولیس یې وړا بابا سنت دا وایي دې وړا وته نه هغه راته جوړ کړی دی نو هم چې موږ د چا نه راځي د سنت اما ته وته یې کړو عدو کې انتشار راغلی هغه هغه څه ته نو په سنت تابع ما د سنت نه کې وي موږ به هغه کوئی سنت خدا یا پاک تاکہ تدبیر و وطن نہ لے اور غریب کا پتہ ولا سنت کہ درست یو اورید ابراہیم علیہ السلام دا سنت کړی دی کوم وړو قدم سره راځي ان شاء الله هغه په عملو په خپل دا سنت کړی دی چې کښه اورت نه راځي پتہ الله ولا حکم او هر کې خلاصہ دا کلام څه شو چې ما یې مسله ته ما دې سوې مونږ په باجا کوم سنت مې دا دې بهر بیا ډیر دیو ورپسې شام کم ځای کې راغله نو یو د خطر ثابت کړه سړی هم تو د سړي هم مشروعیت وایا یو د رحمان دې د زمانه مشا چې په احسان باندې غسل واجب دی اذا جاء احسان وکم احسان جاءت اصل عظیم فراغ اختلافی شیم کافی دی غسل واجب دی او دریم د زمانه مشوا عائشہ صدیقہ وی رسول الله ما دا عمل کړی دی ګوره دا حکم چې بیان نه وی ازواج مطهرات کوم نه دا حکم معلوم شي او د تاسو اندازې بیان کول شي عائشہ بیا بډای و اخر زمانہ کې دا بیان کړی دا د عمر په زمانہ کې بیا د ډیرو مارو نو دا اسمان خبره نقل کولې شي خلاص شو خبره او په مسل واجب دي په باب عن ابي هريره او مسلم کې دا غیر فاصله اذا جاء ما تقول اذا جلس احدكم اذا جلس احدكم الفاظ میں اذا جلس احدكم بين شعبها الاربع مسلم روایت ہے اذا جلس احدكم جگیر یوم تاسو بين شعبها فما بين الاطراف داخل کی ضرور لکه سپیش میلاتونه شوونه ثم جهادها مشاقات وسلوکی نو وجب الغسل انزل علماء مسلمانی چونکہ داری شوی کے لیے اذا جلس احدكم بين شعبها الاربع ثم جهدها وجب الغسل مسلمانی انزال شوی و انزال لی شوی مخیرار شوا دا مسلم روایت دیمان الفاظ ارتوی اور عبداللہ ابن عمر ابن ماجہ کے عبداللہ ابن عمر ابن ماجہ او دا رافع ابن خدیج مستد احمد کے رافع ابن خدیج مستد احمد وبه قال حدثنا هناد يرشد وكيع بن الجراح سفيان بن سفيان الثوري
عن علي بن زينب بدك يوم ليه اختلاف ده احمد ابو زرعه ضعيف وين علي بن زينب احمد ابو زرعه ضعيف وتبع سيء الحفظ ده تميمي بصري علي بن زيد تميمي بصري احمد ابو زرعه ضعيف وين او سيء الحفظ وتبع او امام الترمذي وتصدق وين وخير اكثر العلماء بني باندلا ضعيف ده عن سعيد بن المسيب عن عائشة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاوز الختان فالختان وجب الغسل. عبد الله بن عمرو بن العاص رواية كرادي وتوارد الحشبة سرد أبناء تروي بحر وخجيب وتوارد الحشبة دابا مستند ابن أبي شيبة هذا رواية كمزور مولانا مخكري مضبوط دي قال ابن سعد تعاشي حديث الحسن وضعيف جو بنيري وري لكن نور من الدوي مسلم وغيره قال وقد روي هذا الحديث عن عائشة عن من غير وجه وليس سند المبانري إذا جاوز الختان والختان وجب الغسل وهو قول أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعائشة والفقهاء من التابعين ومن بعدهم أبي سفيان الثوري الشافعي أحمد إسحاق قال مالك بن رواية امام ابو حنیفه وایا قالوا اذا التقى الختان عن وجه الغسل بس مولانا سے بڑی اجماع ما حضرت كان حضرت عمر رضي الله عنه خلافت الاول کې وو حضرت عمر په زمانه کې بڑی اجماع بل یو کس په مخالف دی د وخت کم دی کې دا حالات حضرت توی خو سبب حضرت توی ما داوود ظاهری دی داوود ظاهری چې په اکثر مسلمان نشتا هغه انما من الماء تکوي وما تدرون خبر الله صلى الله عليه وسلم عمر په زمانه کې بدی باندې ابو موسی اشعری کوله کو بس اجماع شوار باندې اوس خبره په اخلاص سره بل مولانا صاحب یو خبره قياس د جماهیر المحدثین دایو اربعه ولی باندې داوود ظاهری او ټول متفق دي چې په احصال فساد د حاجت دي کله حج احرام کې چې خدای سره په جما او انزال ولا شو حج واسط شو او پدیم د ټول علماء اتفاق دی چې روزه په فاصله رمضان کې چې ادا شوه د دې سره نو کفاره لازم شو به تر روزه او په هدف پرسه او درې مسله حد نه پټای نو چې فساد د حج راځي په اکثر روزه په فاصله کفاره په لازم دي په روزه کې او بل مې حد نه پټای دي نو په تر دې چې موږ معمولی شی دی اوس په هغه لازم دي باب ما جاء من الماء يغيب وبه قال حدثنا احمد بن هذا خبر ضروري لا هذا एकदम से कि असल सबब खफीवी हुक्म बचा बांधे बिना दे फहम ظاهری सब तकमाता तवील के कम करियो दिशी नौ दस मा शो नो असल सबब खफीवी के खरूज दशी हुक्म बचा बांधे बिना शुआया بسبب ظاهری ته قوم دي یا مشقت په سفر کې اصل سبب قبیل ماده ته چاته مشقت په سفر کې دي او چاته په لیکي مسافر دي په ګرمه کې مشقت په جمی کې دي بعد لارو کې مشقت په بازو کې دي لیکن بعض اوس مشقت ته بلګو اصل سبب قبیل مشقت ځکه نکتا نو بدل مشهور او دا معبود سفر قائم مقام نو دلته کې پاتې دي چې سړي اوسات کې د منی ته ودی نو قصد سبب تنبیه نو بس ظاهری سبب قائم مقام چلا میں دلیل کل خبر اور شرط وبه قال حدثنا احمد بن مريم قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال حدثنا يونس بن يزيد عن الزهري عن سهل بن ثابت عن ابي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال انما كان الله من الماء رخصة في اول الاسلام ثم نهي عنها وبه قال حدثنا احمد بن مريم قال حدثنا ابن المبارك قال حدثنا معمر عن الزهري بهذا الاسناد مثله عبد الله بن مبارك امتى يونس بن يزيد الجيلي الشرابي نورين دير او سهل بن سعد الانصاري الخزرجي هذا اخر من مات من الصحابه بمدينه المنوره الانصاري الخزرجي وما استعد هجري کے لیے وفات थे मतलब के आता هجري مدينه المنوره انا قصدي ابي بن كعب قال ابي بن كعب اغاو ومسلم کے روایت دی وغیرہ دي مخلوقات رد بها رجوع ولقى قالوا في حديث الدائمة إنه قال في الرجل يأتي أهله يوم صديق من أهل دراغي
قال في الرجل يأتي أهله وأهل رأيه ثم لا ينزل وليتزوج كان تقول للرجل يأتي أهله ببدرائه ثم لا ينزل فمن ذلك مشهور وذي وتزوج قال يغسل ذكره ويتوضأ يغسل شابسه يا يغسل قال بيتي يغسل ذكره ويتوضأ مسلم أبي بن كعب قد سبق وورقه تابع قال في الرجل يأتي أهله ثم لا ينزل tetapi paham kesebab orang kita pasti, wahai kerana boleh kerana ya, sebab al-faz macam wahai, Innahu qala fi rajul ya'ti ahlahu rashi atau thumma la yunzil bi inzal kulli shay boleh sebab yaghsilu zakarahu wa yatawadda muslim kira. Padahal sebab Ubay bin Ka'ab qala innama kana al-ma'u min al-ma' rukhsatun fi awwal al-islam. ثم نهي عنها بأن ما نوشها رخصة ختم شو رخصة زمانا ما من الماء سوى لك كتب ذاك رخصة مذاك قرآن كا سوى لك نعم قرآن واسع ما من الماء كيف إكسال غسل لنقرآن كنا تجيب غسل فينيم تك وماني قوة غسل لنقرآن كنا نبي ما نوشها ما ندام على رخصة ختم شو उसको एक साल से ऊपर हो सकता मगर रुखसत जमाना कभी इंसान बने कुछ उसर बनेगा और कभी इंसान बने कुछ उसर बने न तो साध्या और रुखसत उस ग्राना शुआ बना उसका दाना बनी बुद्धि के लिए उठे उसर बने दाजा बोले तो वही निकाल तो वही निकाल ताला फतवा के मुस्लिम के ना ताला पता लगे जब मंसूख था أوضاع إنما الماء من الماء عباد من مالك رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائه والبسيشة. وبه قال حدثنا أحمد بن معين قال حدثنا ابن المبارك قال حدثنا معمر بن الزهري بهذا الإسناد مثله قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وإنما كان الله من الماء في أول الإسلام في أول الإسلام ثم نزل بعد ذلك وهكذا وغير واحد من أصحاب الصحابة من أبي بن كعب مال التوصيل ذكر رافع بن خديج Dimah kibadawe innamal ma'u minal ma'. Sebab segala wajibin kimani dah merujuk kepada. Rafi bin Khadijah berkata, qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala lahu Rasulullah sallallahu la alayka innamal ma'u minal ma'. La alayka. Dengar bi, la alayka berkata ini innamal ma'u من الماء قال رافع ثم أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك بالغسل ورنص سريع شوى رافع بن خديج سوي جاب سي رسول قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لا عليك إنما الماء من الماء سمعوا كما سروي لا عليك إنما الماء من الماء يا سوي قال رافع ثم أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك بالغسل مستند أحمد كده لو كتب رافع بن خديجة مستند أحمد كده ناصر بكرة أو بل عائشة كتب بلم دي أملك ومريدار دي كان رسول الله إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمنا سرنا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ذلك يفعل ولا يحتسب إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ذلك يفعل إحسان بالقول ولا يحتسب بل وذلك قبل فتح مكة ورنصف سريعية تنبيه أنا كم ياد ألفاظ يأتى إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك ولا يحتسب وذلك قبل فتح مكة ثم اغتسل بعد ذلك فمعرف السنن كذا وصحيح ابن حبان كذا ما كذا والعمل على هذا عند أكثر العلم على أنه إذا جامع الرجل امرأة في البر وجب عليه مقصد وعلى الواجب شو أقل في ذلك نيران عليه والبسيط على الناس. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا شريك عن أبي الجحام كان يكرم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال إنما الماء من الماء في الحرام. علي بن حجر من قال الشريك بعد أبو جميل يصير القلم. كان تلقوا فيه خالد جاء كذا عن أبي الجحام جيم مقدم وحي مؤخرة جيم معجمة
जहा दाऊद इब्न अबी औफ ने, दाऊद इब्न अबी औफ सदूक और अहमद और इब्न मईन व सिकावी, अहमद और इब्न मईन व सिकावी अनेका मौलाना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा قال انما الماء من الماء في الاحتلام. अब احتلام के लिए मतलब mata bola kita saling hubungi atau khabamba hubungi khabamba hubungi atau biasa dirapasi atau tawajud atau pajama di asarni nobas musallari wajib bila inna al-ma' min al-ma' kuntu akhira dari maulana sewa ihtilam ke je ala pada wajib musal wajib ini je hubungi atau pajama wajud di asarni soal ka jadi ikhtilaf yani halangi hadis ke mutalahatan dan jika yang berarti mansukh ni tawai तो यानी hadis marfu'una khabarna deh यानी hadis marfu'una dari khabar ana ki bayat ke mansukh deh au yada jadi wajib mahki badwaro ke mahki ja ke उसे हुक्म पे इख्तिलाफ के बाकी तो bayat ke mansukh deh tapi kuli khabar apa मार्के बदवाल के नमल में नरमा यक़ज़त के इख्तिलाफ के उससे दे यक़ज़त के मंसूख दे को मनीना में गस्ल वाजिब दे और इख्तिलाफ के बाकी दे और पसेशा قال أبو عيسى سمعت الجارود يقول سمعته وكيع يقول ابن معاذ السلمي يرشد سيقال ها يقول سمعت وكيع يقول لم نجد هذا الحديث إلا مسلم متفرد وكثير الغلط ها وفي الباب عن عثمان بن عفان وعلي عثمان بن عفان رواية في الباب عثمان ابن عفان لدي أو علي لك صبر كوا عثمان علي بن أبي طالب زبير طلحة أبو أيوب أبو سعيد عن النبي تطول بيوم البخاري كده تأغني كده تطول ناس ميتين كده أو بيا فيصلة بدي وقلا جباس بإكسار وصل واجبين بدأ عثمان على علي بن أبي طالب زبير طلحة أبو أيوب أبي سعيد كل بخاري كده بس زيد بن خالد الجهني كله توجه غسل واجب له رابش إن شاء الله قال الماء من الماء والبسيشة وأبو الجحاف اسمه داود بن أبي العاص إنما الماء نبي فيصل بدي وشقا صحابه وطوب الجنان غسل واجب له أبو الجحاف جيم مقدم له داود بن أبي عوف له أو روى عن سفيان الثوري وروي عن سفيان الثوري انه قال حدثنا ابو الجحاف وكان مرزيا مرزيا عدلا وقتوي مرزيا معنى بسر کرده شده وقت شوی یعنی عادل هو شبه باب في من يستيقظ ويرى بلدا ولا يسكن احتلاما Nabi kamala nasib. Jadi uswar nasurat tadi mata gula. Jauh sekali tak pun berapa sih. Awfa badani apa jama mandi saruni. Buat kita kan ya badan yakin dan mazidi. Masjid ibadah. Kamu beli bertawai masjid? Masjid. Ya be yakin dan masjid. Masjid itu kan. Ya be yakin dan mazidi. Jadi masjid. Ya be yakin dan masjid. Tuh mereka. Tuh, ya be yakin da wadi, umma da wadi wadi. Tuh laka, yakin ini kita manila, yakin ini kita masjida, yakin ini kita wadi ini. Tuh, yang ada tu. Ya be syaki pemaben da mani, atau da masjid, mani da kemadina, syaki. Ya be syaki pemaben da mani atau da wadi, atau ya be syaki pemaben da masjid da wadi. Tuh laka. Maksudnya, mau ya syak dari warga. Cuma tidak, masih ada kewajib. Namun tu jalan nama nama berapa? Dua. Yakin namani, yakin namalji, yakin nawati so. Syak pamamen namani atau namalji ke, syak pamamen namani atau namalji ke, syak pamamen namani atau namalji ke. Sebab syak dari warga. وشو قلت هاي وصار يا خوب يا دي يا بني هاي وصار يا خوب يا دي يا بني نروح شو لك بس أصلا خبر أصلا
کله دا یقین دا ودی یقین دا چاہی دا ودی خوب یاد دی یو صورت خوب یاد نه دی دویم صورت غسل نه واجب یقین دا ودی دی خوب یاد دی یا خوب یاد نه دی غسل نه واجبېږي دو صورت دی یقین دا مزی دی یقین کې دا مزی ده او خوب یاد نه دی درې شو او شک دی د مزی او د ودی په میانس کې او خوب یاد نه دی د څلورو کې غسل نه واجبېږي بیا ووایم کوم صورت کې غسل نه واجبېږي یقین دی د چا د ودی وایا یقین د چا دی ودی څو صورت مې پکې وې دوا خوب یاد دی دو صورت شو او دویمه څه وې یقین د مزی دی د مزی دا خوب یاد نه دی کې بابا صورت نه او یا شک د مزی او د ودی میانس کې دی شک د مزی او د ودی په میانس کې دی او خوب یاد نه دی دو صورت شو په دې ضرور کې غسل نه واجبېږي باقي کې واجبېږي د باقي کې د ابو یوسف د اختلاف شته اصلا ما کتاب باندې معلوم دي ابو یوسف اختلاف په کتاب بس مطابق قول طرفین بس اختلاف خط دا غوړي ما خپل مدار درته وي چې ضرور کې غسل نه واجبېږي باقي کې غسل واجب او دې کې وخت نور اختلاف دا قایمه او دا خپل مدار درته وي باب بما يستقبل ببدايه ويرى بلدا رطوبه ولا يذكر احتلاما احتلام حلم مأخوذ به ما يراه الناس في النوم حلم خاصه جمال واحتلام وتولي وي حلم قلوب توي اقل توي انا سريدا احتلام لا نجي عليه وقال مني مخكدا احمد بن منيع ترجمه ثقه حماد بن خالد السيار دم قريشي بغدادي اخره في بغداد ترجمه ثقه عبد الله بن عمر ابن حفص ابن عاصم ابن عمر بن الخطاب ما ترجمه عن عبيد الله بن عمر عن عمر أخبر فلان نقل في عمر لدارة عبيد الله بن عمر على عمر الفاروق لا يكفر لا نقل المتابعين عن القاسم بن محمد بن أبي بكر قاسم بن محمد العائشي خليل أو يودا فقهاء سبعود مدينة ولا الوالد باربع تريقي عن عائشة رضي الله تعالى عنها ومن قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الرجل يجد البلاء من دوال أمني يا فالصوبة يا فبدنا ولا يذكر يا لندوالي بيا قدشوي أثري بيوالي لكن أثري بفاسي أثر لندوالي قدشوي بيا يا لندوالي يا أثر لندوالي لا قيل لغوا أو اختلاف يا أدنالي قال يغتسلوا خبركم عن الإنشاء يغتسل وللأمين دلتا في مدة بللنا كم يو بلل أخلوايا كنا تتغسلون إلى واحد ولي لك وديك يقين لأنه ما تفتر جيبه ودي مسلشتا كفا بخيا وكفا خوكي او مرد تدما بخيا إنه وكفا خوكي من باقي مسلشتا البته خوب وطريادو مرد يسارا نبي احتمال لري چه مالي وسرقوت لخو تشبدا چه خوب يأتينو أسمتي jadi kepilih karena kada pakai mata pikir aku dia uti antam dia uti mau melitiu, atau kada wadi atau kada di syak deh. Nabi apa ke? Kefobia tu ihtimal dari kira semani uti aku dia bina di syak. Atau kefobia ni Nabi apa ihtimal ni? Tak syak deh. Dekat zaman ni mas kita mani pun. Atau jika dia mani kita dalam musulatuna. Lalu tak dimuka dari badan kami yang makhluk Maulana siapa sih adalah seluruh nelawa والبسيط لم تكن وعن الرجل أصوات جدا يقول يرى أن يرانا مرات الاعتقاد إذا احتلام راقل أو بدل النبي اسلم دوائيني أو خرد دبن خبيري دلي قال لا مستعلي بالاتفاق قال أم سلمة يا رسول الله هل المرأة ترى ذلك هل على المرأة غسل غسل لمحكها هل على المرأة غسل ترى ذلك إذا أمي قال نعم إن النساء شقائق الرجال خذ مثل السعودي سمعت يوم لا نبيدا يوم نبيدا لكن السعود من راضي دخلوا راضي السعود شوق راضي دخلوا راضي السعود احترام راضي أو دخلوا احترام راضي وده السؤال كوا إذا تقصكم بسلاميركم إذا أخوكم بني على كي يسوع بترمذي كسبات الراجي شوفوا بسلامة الذين نرى خبر تقصكم بسلام كله أم سليم تكتب وحكي سؤالك أم بسلامة ويتوضح تلمون ما يا رسول الله
مخبراشي سمعنا أتى أم سلمة إنكار كي أو تحترم المرأة دخل احترام رأسي أو ده مقبلة تقص كي نو دا دراوي غلطي دا أم سلمة لا أم سليم क्योंकि नो में दरबार यो शांति दे फर्क दे और अभी ना गलती से मेरा सोचता أم سلمة المؤمنين لا بل सोचता أم سليم أبو داود كده بس يقول أبو داود قالت أم سليم أو ما تطويل في أمهات المؤمنين ألا الشيطان تنصرنا محفوظ سالتين نبوت نمحكم الله تبارك لبيغمبرين محكم أو لبيغمبرين قصد إلى خلقات حضور الباك كنه إرادة لي الله تبارك وتعالى بيغمبر ملكات إرادة لي ما لا الشيطان تنصرنا بالمحفوظ سالتين قال أبي سبع إنما روى هذا الحديث عبد الله بن عمر أو عبد الله بن عمر حديث عائشة في رجل يجد البلاد ويذكر ابتلاما أو عبد الله بن عمر ضعفه يحيى بن سعيد القطان من قبل ابنه ما هو الدليل يا عبد الله بن عمر العمري لا شك في ورعه وضعيفه حافظه في نقطان وقول غير واحد من العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اذا استيقظ الرجل فراى بلة انه يغتسل سفيان الثوري واحمد بن ارسل الوالي يغسل به اغي مذهب ذاته او ذنوب بني بعد كم يولد والي روايه اذا غسلوا الى به وقال بعض العلم ان التابعين ما يقول يقص اذا كان البلة ولد بلة نطفه نطفيوي لا قول الشافعي واسحاق سنه شو خبر سفيان الثوري احمد بن ارسل الوالي في غسل ذاته هذا ايش شافعي وجنا واسحاق اذا نطفيوي دمنين الذي او مبارك اذا غسلوا الى وجه اريوي دائما هذا شو فإذا رأى احتراما ولم يرى بلة فلا أقص عليه إلا عمل أهل العلم فتشابه لدمرباتي بها وسلم يشتري وإليه كنا قد بصباح إن شاء الله درتا دول كماني ستاوي ماضي ستاوي ودي ستاوي أو محل دلين ريوار السلي داعي تفسير مسائل مستمدة لمولانا سيبوها هذا شابه مسائل مستمدة داول سلوها ada kebangun suami masai ini juga nabi, baru nabi ini faham. Nani masail kuaya, ya wujubul muslim bil ihsan. Siapa? Wujubul muslim bil ihsan, wal mashru'iyyat dakhitan. Ada terkawa. Wujub dakhul bil ihsan, mashru'iyyat dakhitan. Dari بيان د مسائل دینیه او د هغه چې خلکو سره متعلق دي دا خلکو سره متعلقه مسله نو بیان دی او ضرورت حکم دایر دی په توارید حشفه سره حکم دایر دی چا سره مولانا صاحب په توارید د حشفه سره او رخصت منسوخ دی الا یا لکه پیږي او بل څه معلومه شوه چې اکثار فی الاحتلام چې معنی کو نه دي اوس نه واجب دی اکثار فی الاحتلام چې معنی کو نه دي اثر نه اوس نه واجب دی او مولانا پیدا مې ته ویلا چې اصل سبب خفیوي نو حکم په سبب ظاهری به نه چې اصل سبب خفیوي حکم بچا به نه په سبب ظاهری او بل څه معلومه شوه بلدان چې بدل چې لوندوالي دي دا هم ویل مو څه وایي بل څه دی باندې کتاب دی دا څه دی باندې او خدای په بعد احکاماتو کې مثل الرجال دي شقایق ورته او بیان علت یې مو وي بس بكم مولانا سيدنا وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.